بسم الله الرحمن الرحیم. په بدن کې پر یو عضو باندې شدید درد انسان بېچینی په تکلیف باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ډیر عجیبه دعا چې هغه منسوسه ده احادیث مبارکه کې نبی علیه الصلاۃ والسلام دا دعا یو صحابي ته ورښودلې ده. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه بن ابي العاص دا یو صحابي دی چې څه ټیم سبا اسلام راوړی دا ټیم چې زما په بدن کې شدید درد پر یو شپه زه دومره په تکلیف سوم خریب و چې زه هلاک سوی وای او دومره سخت زما پر بدن باندې درد زه چې کله سهار سو د دواړو جهانو سردار په خدمت اقدس کې حاضر سو ما ورته یا رسول الله زما پر بدن باندې ډیر زیات درد. نبی علیه الصلاۃ والسلام راته وفرمایل پر کوم ځای باندې درد دی پر هغه ځای باندې لاس ونیس. ما پر هغه ځای باندې لاس ونیوی. نبی علیه الصلاۃ والسلام دا دعا ماته راښوله ول وای بسم الله بسم الله بسم الله درې واره او بیا دغه بعد وواره دا دعا اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر درې واره بسم الله بسم الله بسم الله وواره دا دعا دا منسوسه دعا ده باقاعده په حدیث باندې ثابت ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل صحابي ته دا دعا ورښولې ده. دا صحابي وایي چې کله دا دعا ما وویله نبی علیه الصلاۃ والسلام وویله ما پر بدن باندې لاس ونیوی زما د بدن څخه درد داسې ختم سو ما دا ویل چې ګس زما په بدن کې بیا د ناجوړي راغلی نه دا درد مال راغلی. بعد کې بیا د خپل بچانو ته د تلقین کوي خپل بچانو ته دا دعا ویله او ډیره مجربه دعا ده. زموږ استاد محترم مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی رفیع عثماني صاحب رحمه الله تعالی مشته دا حدیث وایي نو دا ویل چې زه د دې دعا اهمیت سی په دماغ کې څنګه درک شیږم چې دا عجیبه دعا او دا ول چې زما د ډیر وخت تجربه ده چې مجبور ته کتل جامع دارالعلوم کراچي په مسجد کې د هر مازه بعد استاد محترم بکله پر خپل باندې لاس نیولې دا دعا به ویله او پر ګوډو باندې لاس نیولې دا دعا به ویله. ډیره مجربه دعا ده لیکن شرط دا دی چې نیت به صحیح او یقین به قوي. دا دوه شرطو سره ان شاء الله دا دعا هر وخت چې په بدن کې درد رالي دا دعا ویل پکار دي ان شاء الله الله رب العزت به هغه درد بدن سلیری کوي. الله دې عمل کوي.